په کندهار ولایت کې د ملي امنیت پر درې قطعې تازه میړانه واتلولي. د کندهار ښار دیارلسمه او اتمه حوزو کې اتلس وسلوالو طالبانو ته مرګجو بلا وختي. تېره شپه ترهګرو طالبانو د کندهار ښار دیارلسمې او اتمې حوزو په کمربندي پوستو باندې حمله ترسره کړه او غوښتل یې چې د کندهار ښار ته داخل شي، خو د ملي امنیت پر درې قطعې ځانګړو ځواکونو د ملي پولیسو په همکارۍ د وسلوالو طالبانو موقعیتونه تثبیت کړل چې د ثقیله وسلو په ذریعه یې پرې اندښتونه وکړل، چې په پایله کې طالب ترهګر شبیر مشهور په طالب، حاجي غني مشهور په امین، منیر احمد مشهور په شروح الله، حاجي عثمان مشهور په پاچا د پنځو نورو نامعلومو وسلوالو سره ووژل شول او پنځه تنه یې مرګونی ټپیان شول. په سیمه کې د وسلوالو طالبانو څخه دوه میله کلشینکوپونه، دوه دانې چانټې، اتلس دانې شاجوران، نه دانې لاسي بمونه، دوه عدد مخابري او یو واراده موټرسایکل هم پاتې شوی دی چې د افغان ځواکونو لاسته ورغلی دي. بلخوا ځانګړو ځواکونو لخوا خوږیانیو ولسوالیو کې هم عملیات پیل شوي دي. له تېرې شپې راهیسې ملي امنیت ځانګړو ځواکونو د ننګرهار ولایت خوږیانیو ولسوالۍ نوکړیخېلو اړوندو منارو ساحه کې د وسلوالو طالبانو پر ضد عملیات پیل کړي دي. تېره شپه وسلوالو طالبانو په یادو سیمو کې د افغان دولت پر پوستو ډله ییز بریدونه ترسره کړل. ځانګړي ځواکونه د امنیتي ځواکونو ملاتړ په موخه سیمې ته رسېدلي او وسلوال طالبان یې په شا تمبولي دي او له سیمې څخه تښتېدلي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. کومه دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا وخت.